د غزل نه مخکې یو دوه شعره چې بیا زاړه یادونه مې د زړه میلمانه شوي دي، بیا زاړه یادونه مې د زړه میلمانه شوي دي او نه دي میلمانه دا قربانه میلمانه شوي دي. بیا زاړه یادونه مې د زړه میلمانه شوي دي او نه دي میلمانه دا قربانه میلمانه شوي دي. او یا به وله تا وید کم او یا به وله ځان وید کړم، یا به وله تا وید کم او یا به وله ځان وید کړم. زړه مې ویل ځیګر ته نن ډېر ښه میلمانه شوي دي. د وخت لوګېتوب د دې وخت د آینې وینځي، د وخت لوګېتوب د دې وخت د آینې وینځي. په خپلو اوښکو باندې خپل مخ پوښتنې وینځي، په خپلو اوښکو باندې خپل مخ پوښتنې وینځي. د وخت لوګېتوب د دې وخت د آینې وینځي. اباسین زکا د اټک نه لاندې سور بهیږي، اباسین زکا د اټک نه لاندې سور بهیږي. په پښتونخوا کې پکې توی او نیزي وینځي، په پښتونخوا کې پکې توی او نیزي وینځي. د وخت لوګېتوب د دې وخت د آینې وینځي، په خپلو اوښکو باندې خپل مخ پوښتنې وینځي. بیا دې د عدم تشدد په فلسفه غږېږي، بیا دې د عدم تشدد په فلسفه غږېږي. اول دې دا خلک د وینو خپلې خولې وینځي، اول دې دا خلک د وینو خپلې خولې وینځي. د وخت لوګېتوب د دې وخت د آینې وینځي، په خپلو اوښکو باندې خپل مخ پوښتنې وینځي. ورپکې ویني اچوي میندې د خپلو زړونو، ورپکې ویني اچوي میندې د خپلو زړونو. د شهیدانو مزارونو لډوي وینځي، د شهیدانو مزارونو لډوي وینځي. د وخت لوګېتوب د دې وخت د آینې وینځي، په خپلو اوښکو باندې خپل مخ پوښتنې وینځي. په دې کچکه چکونو کې نیستي دومره ده، په دې کچکه چکونو کې نیستي دومره ده. دا یو اختر لا تل د بل اختر جامې وینځي، دا یو اختر لا تل د بل اختر جامې وینځي. دې شاه زلمو د خپل وطن په خاوره ننګ کړی دی، دې شاه زلمو د خپل وطن په خاوره ننګ کړی دی. د ګل د پاڼو په شبنمې چې شملې وینځي، د ګل د پاڼو په شبنمې چې شملې وینځي. د وخت لوګېتوب د دې وخت د آینې وینځي، په خپلو اوښکو باندې خپل مخ پوښتنې وینځي. شعر دی چې بیا د بل چا په بشره باندې نه وشیندي، چې بیا د بل چا په بشره باندې نه وشیندي. په دې تیزابو د دې خلکو بشري وینځي، په دې تیزابو د دې خلکو بشري وینځي. د وخت لوګېتوب د دې وخت د آینې وینځي، په خپلو اوښکو باندې خپل مخ پوښتنې وینځي. مقطع ده چې ورته یې ځکه دې نیولي موسی خېل لپې، ورته یې ځکه دې نیولي موسی خېل لپې. ستا په خولو باندې د خپل جبین خولې وینځي، ستا په خولو باندې د خپل جبین خولې وینځي. د وخت لوګېتوب د دې وخت د آینې وینځي، په خپلو اوښکو
باندې خپل مخ پښتني